نن به په تهران کې د افغانستان اسلامی امارت لخوا ټاکل شوی شارژدافیر محترم مولوی فضل محمد حقانی او رسره ټیم به تهران کې د افغانستان سفارت چارې رسمن ترلاسه کوي. د دې لپاره چې په ایران کې د میشتو وطنوالو لپاره د سفارت په خدماتو کې خنډ او ځنډ رانشي، د بهرنیو چارو وزارت رهبری پریکړه وکړه چې نن سهار له کابل څخه د مجربو ډیپلوماتانو یو اووه کسیزه ټیم تهران کې د افغانستان سفارت ته واستوي تر څو د نوي شارژدافیر تر څنګ خپلو هیوادوالو ته خدمات وړاندې کړي. د بهرنیو چارو وزارت دا پرمختګ د افغانستان او ایران په دوه اړخیزو اړیکو کې مهم او مرستندوی ګام بولي.